Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Nan bamanga other branches of biology vayu. Other branches matlab da de چې منګه main branches وایو کوم چې botany, zoology and microbiology هغه منګه ویلو سټډي کړو منګه پاغه منګه ځان پوه کړو. نن به منګه other branches کوم چې نور branches دي د biology دغه په باره کې بنن منګه څه کو سټډي کو. مارپالوجي چې دی دا دوه ورډز راوځي شوي دي او مارفالوجي جوړ کړی دی. اولنی ورډ څه دی؟ مارپو څه ته وایي؟ شیپ ته وایي او لوجي موږ څه ته وایو؟ سټډي ته. سو د سټډي آف فارم شیپ اینڈ سټرکچر آف لیوینګ ارګانیزم هغې ته به موږ څه نوم وایو؟ مارفالوجي. فارم شکل، شیپ هم شکل دی او سټرکچر چې د ارګانیزم جوړ څنګه دی دغه سټډي ته به موږ څه نوم وایو؟ مارفالوجي وایو. دویم برانچ زموږ سره دی اناټمي. د ان نه وتی دی ان وایي اپ او ټومیا وایي کټینګ. اپ کټینګ مطلب کټ کول او بیا سټډي کول هغې ته به څه نوم وایو؟ اناټمي ورته وایو. کټ کول او سټډي کول مطلب د سټډي اف انټرنل سټرکچر اف لیوینګ ارګانیزم. کله چې موږ یو څیز کټ کو هغې موږ انټرنل سټرکچر سټډي کوو هغې ته به موږ څه نوم وایو؟ اناټمي ورته وایو. زموږ سره دریم نمبر برانچ چې دی هغه دی فیزیالوجي. فیزیو موږ وایو فنکشن ته او لوجي موږ وایو سټډي ته. سو د سټډي اف فنکشن اف ډیفرنٹ پارټس اف ان ارګانیزم. د ارګانیزم د مختلف پارټس د مختلف حصو د هغې فنکشن ته موږ څه نوم وایو؟ فیزیالوجي وایو. څلورم نمبر زموږ سره راځي هغه دی ایمبریالوجي. ایمبریالوجي د ایمبریان نه وتی دی. ایمبریان موږ ایمبریو ته وایو او لوجي موږ سټډي ته وایو. سو د سټډي اف ایمبریو فارمیشن اینډ ډیولپمنٹ ایټسیکټرا د ایمبریو سره ریلیټډ چې څومره سټډي کیږي هغې ته به موږ څه نوم وایو؟ ایمبریالوجي وایو. پنځم نمبر زموږ سره راځي ټیکسیس وایي ارینجمنټ ته، نومس وایي لا ته او لوجي وایي سټډي ته. د سټډي اف نیمینګ اف and classification of living organism هغې ته به موږ څه نوم وایو؟ ټیکسانومي به ورته وایو. صحیح شو. سیل بایولوجي دی. سیل بایولوجي ته موږ بل نوم څه نوم وایو؟ سایټالوجي ورته وایو. د سټډي اف سیل اینډ سیل ارګانیلز. د سټډي اف سیل اینډ سیل ارګانیلز ته موږ څه نوم وایو؟ سیل بایولوجي وایو. بل زموږ سره بل برانچ چې دی نو هغه هیسټالوجي دی. هیسټو موږ څه ته وایو؟ ټیشو ته. هیسټو څه ته وایي؟ ټیشو ته ویلی شي او لوجي وایي سټډي ته. سو د سټډي آف ټیشو ان ریلیشن ټو دیئر سپیشلایز فنکشن. کله چې موږ سټډي آف ټیشو کوو مطلب مختلف سیلز راوځي شي هغه ټیشو جوړ کړي او دغه ټیشو بیا خپل یو کار کوي نو دغې ته موږ څه نوم وایو؟ هیسټالوجي. په کوم برانچ کې به سټډي کوو؟ هیسټالوجي برانچ کې به موږ دا سټډي کوو. بل زموږ سره دی پیلنټالوجي. پیلنټون دا څه نه وتی دی؟ پیلنټو موږ وایو فاسل او لوجي وایي سټډي ته. د سټډي اف فاسل هغې ته موږ څه نوم وایو؟ پیلنټالوجي ورته وایو. سټډي اف فاسل ته موږ پیلنټالوجي وایو. صحیح ده. او پیلنټالوجي چې دی نو دا بیا په ټو ټایپس دی. هغې نمبر فسټ چې دی هغه فیلیو باټني ده. فیلیو فاسل پلانټس سټډي ته موږ څه نوم وایو؟ فیلیو باټني او فاسل انیمل سټډي ته موږ څه نوم وایو؟ پیلیو زوالوجي. ایمونالوجي بیا زموږ سره د ایمیونو نه وتی دی. ایمیونو وایي ډیفینس ته یا ایمیون سیسټم ته او لوجي څه ته وایي؟ سټډي ته. نو موږ ویلی شو چې د سټډي آف ایمیون سیسټم آف ان ارګانیزم ایمیون سیسټم ته موږ څه وایو؟ قوت مدافعت. نظام قوت مدافعت ته موږ ایمیون سیسټم وایو او د هغې سټډي ته موږ څه وایو؟ ایمونالوجي. بیا زموږ سره بل برانچ راځي انټومالوجي. انټومان موږ انسیکټ ته وایو او لوجي موږ سټډي ته وایو. نو موږ ویلی شو چې د سټډي اف انسیکټ از کالډ انټومالوجي. د سټډي اف انسیکټ د حشرات کوم چې موږ انسیکټ ورته وایو بیز دی آر سو انسیکټ وایي او د هغې سټډي ته موږ څه نوم وایو؟ انټومالوجي. بل زموږ سره برانچ راځي جینیټکس. د جین نه وتی دی. د جین سټډي ته موږ
genetics وایو the study of heredity and variation the heredity or the variation study ته موږ څه نوم وایو genetics وایو اوس به موږ تاسو به وایئ چې heredity څه ته وایي نو heredity موږ transmission of characters from parents to offspring مطلب مور او پلار نه بچو ته یو کریکټر تلل مطلب یا آی کلر شو هیر کلر شو دې ته موږ heredity وایو او ویریشن موږ مختلف والی ته وایو چې دا بچې چې دی دا د مور او پلار نه ولې مختلف دي څنګه مختلف دي ټیک شو فار ایگزامپل د مور او پلار شنې سترګې د بچې سترګې تورې نو دې ته موږ څه نوم وایو ویریشن وایو دی heredity او ویریشن دی سټډي ته موږ څه نوم وایو جینټکس ورته وایو بل زموږ سره برانچ راځي مایکروبیولوژي هغه موږ سټډي کړې ده مایکرو وایي سمال ارګانیزم ته او بیولوژي ته وایي نو د سټډي اف مایکرو ارګانیزم هغې ته موږ څه نوم وایو مایکروبیولوژي په دې کې وایرس راځي بیکټیریا او فنجای اټسیکټرا ډېر شي څیزونه پکې نور راځي زموږ سره د دې نه علاوه موږ سره دی بایوټیکنالوژي دا یو ایډوانس برانچ اف بیولوژي دی بایوټیکنالوژي زموږ سره ډېر شي ورډز رایوځای شوي دي هغې نه موږ بایوټیکنالوژي بایو موږ څه ته وایو لایف ته وایو ټیکنو سکلز ته او لوجي سټډي ته نو موږ وایو چې هغه سکلز هغه څیزونه کوم چې د لایف د بهتروالي دپاره استعمالیږي نو هغې ته څه نوم وایي بایوټیکنالوژي ډیفینیشن یې دا دی ګورئ the study of uses of different techniques for the benefits and welfare of humanity د انسان د فایدې او د بهبود دپاره چې کوم تکنیکس استعمالیږي په بیالوژي کې هغې ته موږ څه نوم وایو هغه به موږ په کوم برانچ کې سټډي کوو په بایوټیکنالوژي کې انوایرمنټل بیالوژي دا هم د بیالوژي برانچ دی the study of relationship of an organism د یو ارګانیزم د خپل انوایرمنټ ماحول سره چې کوم ریلیشن دی هغه ریلیشن چې موږ په کوم برانچ اف بیالوژي کې سټډي کوو هغې ته موږ څه نوم وایو انوایرمنټل بیالوژي بل برانچ چې دی نو هغه دی پیراسیټالوژي موږ څه ته ویلی شو the study of parasite in all aspects of parasitism د پیراسایټ ټوټل اسپیکټس چې موږ په کوم برانچ کې سټډي کوو د بیالوژي هغې ته موږ څه نوم وایو پیراسیټالوژي بل زموږ سره راځي سوشل بیالوژي د سټډي ریلیټډ with the social animal هغه سټډي کوم چې د سوشل انیمل سره تعلق ساتي نو هغې ته موږ څه نوم وایو سوشل بیالوژي کوم سوشل انیملز دي such as bees مچۍ ants میږي ایټسیکټرا وغیره د دې سټډي ته موږ سوشل بیالوژي وایو د دې نه علاوه موږ سره بل برانچ راځي فارماکالوژي دا د فارماکان نه وتی دی او فارماکان موږ څه ته وایو ډرګز ته وایو او لوجي موږ څه ته وایو سټډي ته the study of drugs and its effect on living bodies the drugs سټډي ته او د هغې څه افیکټ دی په چا باندې په لیوینګ باډیز مطلب په جاندارو باندې د هغې څه اثر دی دا به موږ په څه کې سټډي کوو دا به موږ په فارماکالوژي کې سټډي کوو د دې نه علاوه زموږ سره د بیالوژي ډېر شي برانچز دي خاص تاسو په کورس کې نشته بیسایډ دیز موږ وایو د دې نه علاوه موږ سره وایرالوژي هم ده د سټډي اف وایرس بیکټیریالوژي هم ده د سټډي اف بیکټیریا Phycology, the study of algae, mycology, the study of fungi, systematic, the study of naming and classification of organism, evolution, the study of evolutionary linkage of organism. The other branches the biology.